الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ولا تجد المرأة حلاوة الإيمان حتى تؤدي حق زوجها زنانا ذي أمتي وحسدة ذا الله رسول عليه الصلاة والسلام رسالة ونبوة عام انسانیت د پاره او په انسانیت کې نارینه او زنانه دواړه شامل دي د الله رسول علیه الصلاۃ والسلام فرمایي یو زنانه به د ایمان په خوند تر هغه پوی نه شي تر سوچ د خاوند حق نه ادا کړي د خاوند تابعداري ونه کی د خاوند د عزت خیال نه ساتي د خاوند د مال خیال نه ساتي د خاوند د زوج د بال بچ خیال نه ساتي د خاوند د عزت او د ابرو خیال نه ساتي داسې زنانه د ایمان په خوند نشي پویدلې دوی الله نشي پیژندلې دوی د ایمان درجو ته نشي رسیدلې د یو عالم نه یو زنانه ته پوس کئ چې مخ کې د واده نه زه چې کله زه ځوانه ومه غیر شادی شده ومه واده مې نه و کړی خاوند مې نه و روجدار وم تهجد گزار وم د قرآن کریم لستون کې وم نفلونه مې کول نفلي روجې مې نیولې ذکرونه مې کول د واده او د خاوند نمخ کې ډیره عابده وم عبادت به خوند راکو مزه به راکولا د الله سره می تعلق د الله سره می راز او نیاز نن چې زه واده شم نن چې زما خاوند شته عبادت خوند نه راکې عبادت مزه نه راکې د تهجد توفیق راته نه ملاويږي د تلاوت توفیق را ته نه ملاویږي د نفلی منځونو د نفلی روجو وسم نه رسیږي د الله رب العالمین او زما ترمنځ د سی پردې غوندې راغلی دي نو هغه عالم ورته وای ما اخبار اهتمامک بز اهتمامک بزوجک د خاوند سره دې جون څنګه تیریږي خاوند ته په کم نظر ګوري د خاوند د ژوند ته اهمیت څومره ورکې دا غد عزت د اغد تابعداري اهمیت در سره څومره ده زنانه ورته وای چې شیخ صاحب زه ته پوس کوم د قران د روجو د منځونو د عبادت د خوند متعلق چې زما په زندګۍ کې د واده نه مخ کې د عبادت او یو لذت او یو حلاوت او یو مزه وا او نن هغه نه محسوسی ګراته نن د عبادت او توفیق نه ملاويږي او ته د خاوند ته پوسرانه کې هغه عالم او هغه شیخ ورته وای وای زکه د زنانه د عبادت خوند رب العالمین والی د عبادت د نفلونو د روجو د نفلی طاعات او ذکر د تهجد او د تلاوت توفیق تی الله والی وجدادا چې د اغه د خاوند تابعداري کمزوري خاوند خفقای خاوند غسقای خاوند ته تکلیف ورکې د خاوند تابعداري نه کوي د زوج د خپل خاوند خبره نه مني د اغه د اجازه نه بغیر کارونه کوي وتل کوي د اغه د عزت یا د اغه د مال یا د اغه د اولاد یا د اغه د ابرو خیال نه ساتي رب العالمین د اغه د ژوند نه د عبادت او لذت او خوند والی بدین زنانه شي فاسقه ته جوړ شي گمراه د دین جوړ شي بیا په گمراهی او اختکیږي وجد د صدا د خاوند نه فرمانی ده د خاوند خبره نه منلی خاوند ته کم نظر او سپک نظر کول دي د رسول الله علیه الصلاۃ والسلام دغه حدیث صحیح الترغیب کې زنانه بد ایمان په خوند او خوګو پوی نه شي تر سوچ د خاوند حقونه نه ادا کړي د سعید ابن المسیب رحمه الله بیبی اغه فرمای ما کننا نکلم ازواجنا
الا كما تكلمون امراءكم من بد خاوندان سره دسی خبرې کولې لکه تاسو چې د بادشاهانو سره په څنګه ادب احترام کی خبرې کوي زنانه چې خاوند ته منوي زنانه چې خاوند ته وای چې تاسو خبرې زنانه چې خاوند ته وای چې ته د دې پیشن او مور او د دې رواج نه څه خبرې زنانه چې خاوند تخپل تندې راتروش کی زنانه چې خپل خاوند ته په بد نظر او په غوسه ورګوري زنانه چې د خپل خاوند نه اعراض کوي او ځان ته خفه کوي آیا دا سلوک د بادشاهانو سره سلوک کولی شي بادشاه پریدا د یو مشر په مخ کې داسې رویه داسې اخلاق داسې مخ داسې تندې ته ودرېدلی شي ملاقات ورسره کولی شي نه د صحابیاتو او د تابعینو د زنانو جنداو چې د خاوندانو سره په داسې انداز کې خبرې لکه خلک چې بادشاهانو سره څنګه په ادب احترام اخلاق نرم لهجه ادبی انداز تاسو داسې نه چې ته زمړه ځا ته څه خبرې د ډېرو زنانو کیسې مو اورېدلې خاوند ته کنزل کوي خاوند ته پیغورونه ورکوي خاوند ته د هغه مور او پلار یا د هغه ورونه یا د هغه خپلوان یادی د خاوند د سر پروانه ساتي د زنانه د الله نه نه یریږي الله رب العالمین دې ته هر قسم عذابونه ورکولی شي د دې د وجه نه زما عزتمندو خاص کر د امت خویندو میندو اے مستوراتو اے زنانو ولی رسول الله علیه السلام تاسو ته فرمایلی نه دي چې ما په جهنم کې تاسو ډېرې ولیدلې صحابیت پوس کې چې وجه څه ده موږ جهنم ته ډېر ځو ولې د هغې وجه دا ده تکفرن اللعن و تکفرن العشیر لعنتونه ډېر ویوي بدې ردې پیغورونه سپکې خبرې دلعنت کلمه او دلعنت الفاظ فلانکی پلانت شوی دی فلانکی پلانت شوی ده چرک پلانت دی پیغورونه ورکول زړی زړی خبرې یو بل ته په پیغور کې مخې ته کول او بله وتکفرن العشیر د خاوند نافرمانی ناشکری یو سړی به ټول عمر د یوې زنانه سره ښه کوي فرمایشونه به مني خبره به مني د هغې د مزاج د هغې د طبیعت مطابق به چلیږي یو ورځ به سړی غوسه وي یو ورځ به د دې فرمایش ونه منلی شي یو ورځ به د سړي نه صحیح خبره هېروي نو دا زنانه ورته څه وایي وایي ما ستا په دې کور کې ښه د ورځ ونه لیدله ما په دې کور کې د خوشحالۍ ژوند ونه لیده دې نه خو زما د پلار کور ښه و دې نه خو زما د ورونو کور ښه و دینه خو زما غا د کلی یو سپیم وای د دې خاوند نه خدي عیاذن بالله الله رب العالمین زمونږ استاد سوزنانه د داسې خبرو د داسې حالاتو نه بچ کی عزتمندو خاص کر د امت خويندو میندو استاد سو جنت او استاد سو جهنم امدغه خاوند دی د خاوند تابعداري کول جنت ته د خاوند نافرمانی کول استاد سو د پاره جهنم دی خاوند خفه کول خاوند ناراضه کول خاوند غوسه کول رسول الله علیه السلام فرمایلی دي فانظری اين انت منه انما هو جنتك ونارك یو صحابین ته پوس کئ ته یو زنانه ته پوس کئ خاوند دشتا وای او کیف انت له استجن د خاوند سره څنګه تیریږي هغه ورته وای زه د خاوند په خبره منلو کې هیڅ قسمه کوتاهی نه کوم غفلت نه کوم د هغه د خبرې سره فورا منډه د هغه خبره فورا منل تاخیر نه وخت ورکول نه وعده کول نه فورا فورا زنانه د خپل خاوند سره داسي لکه یو فوجي یو سپاهي یو عسكر چې د خپل جرنیل مخې ته څنګه منون کې د جرنیل په خبره نه منلو کې فوجي ته سزا
یا کور باندې کې نستل یا د ډیپټۍ د نوکرۍ نوتل ملاویږي. خو زنانه که د خاوند نه مني نافرمانی یې کوي، نو د خاوند د نافرمانۍ د وجې نه الله رب العالمین خفه کیږي، د ده د نافرمانۍ د وجې نه د جنت نه دا زنانه محرومیږي، د خاوند د نافرمانۍ د وجې نه زنانه د جهنم حقدار جوړیږي، بلکې جهنم ته داخليږي. د الله نبی علیه السلام وفرمایل چې ډیر خیال ساته، د خاوند نافرمانی مکوا، بی ادبی مکوا، تیز خبره وته مکوا،